په پنجاب کې د پولیسو پر دوو موټرو توغندیز برید کې 12 پاکستانی افسران وژل شوي. السلام علیکم د پښتو میډیا درنو لیدونکو، ستړي مشئ. د پنجاب په ریمیار خان سیمه کې د پولیسو پر دوو موټرو د توغندیز برید په پایله کې 12 تنه پاکستانی افسران وژل شوي، شپږ ټپیان او 15 نور یې لادرک دي. د پنجاب پولیس وایي دغه پیښه د رحیم یارخان په مچکه سیمه کې شوې، او په خبره یې چې د وسلوالو غلو یوې ډلې د پولیسو پر دوو موټرو برید کړی دی. د پیښې ټپیان روغتون ته لېږدول شوي دي. له برید وروسته د رحیم یارخان پولیس سیمې ته د څېړنو ګرمېګنو لپاره رسېدلي. د پنجاب د پولیسو ویان وایي د پولیسو دوه موټره چې له خپلې اونیزې دندې څخه د راستنېدو په حال کې و، پرې توغندیز برید شوی دی. د پاکستان د کورنیو چارو وزیر محسن نقوی په رحیم یارخان سیمه کې پر پولیسو شوی برید غندلی دی. د پنجاب اعلی وزیر مریم نواز له درکه شوو افسرانو د موندلو لپاره د عملیاتو لارښوونه کړې ده. له بل پلوه د پاکستان ولسمشر آصف علي زرداري او لومړي وزیر شهباز شریف د پولیسو پر کاروان د دغه توغندیز برید غندنه کړې، او د وژل شوو پولیسو له کورنیو سره یې خواخوږي څرګنده کړې ده. په یو بل لنډ خبر کې اورئ چې پاکستاني رسنۍ وایي اټک کې پر زده کوونکو د یو برید له امله دوه تنه وژل شوي او شپږ ټپیان دي. د پاکستاني رسنیو د خبر له مخې د اټک پله ته څیرمه د پنجاب لوري ته په ډنډي کوټ سیمه کې ناڅرګند وسلوالو د ښوونځي پر یو موټر ډزې کړي، چې له امله یې دوه زده کوونکي وژل شوي او د چلوونکي په ګډون شپږ تنه ټپیان دي. ځایي پولیسو رسنۍ ویلي چې د دوی ژغورنې ډلې ټپي زده کوونکي په بیړه ځایي روغتون ته رسولي دي. پولیس وایي برید کوونکي تر سار لاندې دي، او په دې برخه کې نورې پلټنې هم روانې دي. د پاکستان لومړي وزیر شهباز شریف په اټک کې د ښوونځي پر زده کوونکو برید په کلکه غندلی، او امنیتي ځواکونو ته یې سپارښتنه کړې چې په دغه پیښه کې ښکیل کسان ونیسي. ویل کېږي د وژل شوو او ټپیانو زده کوونکو عمرونه له 5 تر 10 کلونو پورې دي.